سلامونه خوږو ستړي مشي جاوید شاه درمان یم تاسو خبرې چې زلوی کور افغانستان ته راغلی ما منګه د بټي کوټ کې د حجیانو کلینا روان شوی یو او روان یو روداد ولسوالۍ ته په کان سیمې ته ور روان یو الته یو شاعر دی درویش نومیږي مطلب جسمانی طور معذور دی نور ذهنی طور صحتمند دی ډیر ښه شاعر دی ما یو شعر واورید ما ته پته ولګی چې دا شاعر دی نور ملګری سره خلیل عمر سره دی عباس تنها سره دی یو بل ملګری دی داغه نوم ناراضي تاسو نوم دی موږ سره گاډي چلی نعمت الله امر سره دی داغه یو کلیپ تاسو سره هم شریک کوم خو موږ سره اوسې دا ویډیو مو خوښه شو خپل ملګرو سره شریک کړئ ستړي مشه ستړي مشه کویدم ایدم ولا کړی نو صاحب خوشاله جود
ښه ملګرو تاسو وکتل موږ د ښکلا را باندې کمې ویډیوګانې تاسو سره شریکې کړې درویش څخه ناست دی دا دی موږ راورسېدو او درویشه دوا سلام وکړه دا کوم ځای دی دا موږ چې ناست شو دا مونږ چې په کوم ځای کې ناست یو دا د کان سیمه د رودات ولسوالۍ ښه درویشه بله خبره مې دا کړه ته شاعري د کله نه کوې د شاعرۍ خو زما ډېر وخت وشو ډېر زیات تقریبا یاره ډېر وخت کې کېږي 10 کاله شاوخوا ښه څو کم از کم څومره شاعرونه به دې لیکلي تا شعرونه مې یاره لیکلي د سلسلو نه اوښتي او دغه څه کتاب دې چاپ کړی دی کتاب خواهش دې دی چې چاپ یې کړې نو انشاءالله ګورو به ولې نه د چا خواهش نه دی د کوم شاعر خواهش نه دی کتاب شاعري دې ولې شروع کړې شاعري خو مې بس د یو درد نه مې شروع کړې هغه موږ معلومولی شو چې دغه درد څه و که نه نه یې ویل غواړې ضروري نه دی ها عاشق وم او تا خو بیا ډېره سمه شاعري کړې یاره درویشه بس نور دې نه تنګوم شعرونه اورو درنه ښه یو دوه دانې بیته زه مخکې وم وې د چا په یاد مې کړله جوړه هدیره چې نه د چا په یاد مې کړله جوړه هدیره چې نه کې بلا رازونه مې ښخ کړي دولته چې نه کې او هغه بېیاره بېچیناره سم جنت ښکارېده هغه بېیاره بېچیناره سم جنت ښکارېده 3 ټکي مخکې وروسته دال ورا سره چې نه کې غزل ته راځمه غزل څه په دې ډول دی وایي بس نور مې مه ځوروله درده لیونی به شمه بس نور مې مه ځوروله درده لیونی به شمه دلل مې ځمکه یم اوبه راکه سپرلی به شمه او دا چې له غمه دې زه سر په بیابان ګرځمه دا چې له غمه دې زه سر په بیابان ګرځمه یوه رمه یوه شپېلۍ راکه شپونکی به شمه او په تا به سر ورکوم تا به په مېړانه ساتم په تا به سر ورکوم تا به په مېړانه ساتم عمر مې خام دی خیر وطنه رازلمی به شم او بیت دی وایي په ظاهري لباس مې مه تېروځه ګرانه یاره په ظاهري لباس مې مه تېروځه ګرانه یاره که ډډ مې روغ دی د چنار غوندې لوګی به شمه او عمر که تېر شو خیر درویشه هیلې نه ختموم عمر که تېر شو خیر درویشه هیلې نه ختموم پال مې لیدلی د جانان د لاس بنګړی به شمه پال مې لیدلی د جانان د لاس بنګړی به شمه هغه بیتونه خو راته ووایه درویشه وایي چې لاس په دیواله لګوم که څه شعرونه دي داسې ستا هغه شعر هغه د بل شاعر دی ښه ارشاد یو بل غزل درته وایم وایي چې وسې نه وي له دې کاره سړی بچ وساتي چې وسې نه وي له دې کاره سړی بچ وساتي د عشق له درد پروردګاره سړی بچ وساتي او درد بسیار د سترګو نم په مخ کې لارې کوي درد بسیار د سترګو نم په مخ کې لارې کوي د مین شوي زړه ازاره سړی بچ وساتي او په صادرات او واردات کې وړي راوړي غمونه په صادرات او واردات کې وړي راوړي غمونه چې خوښ ترې نه وي له روزګاره سړی بچ وساتي او ما په منبر د ملا خولې نه اورېدلي وو چې ما په منبر د ملا خولې نه اورېدلي وو چې نومونه ډېر دي له قهاره سړی بچ وساتي او نورې په خوله د هغې نوم مه یادوه درویشه نورې په خوله د هغې نوم مه یادوه درویشه د غنم رنګو له کرداره سړی بچ وساتي د غنم رنګو له کرداره سړی بچ وساتي ارشاد نو بل غزل هم درته ویم واو که نه یو بل غزل هغه هم څه په دې ډول دی وایي ارشاد غم پسې غم درد صنم په زړه کې لارې کوي غم پسې غم درد د صنم په زړه کې لارې کوي دل مې کړم مه کړه ستم په زړه کې لارې کوي او قدم قرار راشه په لار په انتظار کې دیم قدم قرار راشه په لار په انتظار کې دیم ظلم کړتم سترګې دې بم په زړه کې لارې کوي او نوې مین په زړګي سپین وکړه یقین جانانه نوې مین په زړګي سپین وکړه یقین جانانه لګوم دم د یو چا غم په زړه کې لارې کوي او سترګې دې
توب باړه لښکر زه شم او تر جانانه سترګې دې توب باړه لښکر زه شم او تر جانانه ګزار دې هم د پیر صاحب دم په زړه کې لارې کوي او وکړه ګزار مکړه تلوار سینه مې ډال درویشه وکړه ګزار مکړه تلوار سینه مې ډال درویشه نظر دې هم خورمه قسم په زړه کې لارې کوي غم پسې غم درد د صنم په زړه کې لارې کوي. ډېره مننه درویشه، ډېر ښایسته شعرونه او تاسو د خبر وایي چې موږ دلته کې کان سیمې ته چې راغلي یو دلته کې نور هم شاعران دي